مجان دا ټول کې سمره مديري عمر نه پاخه دي اند ورځي دي دا ناظرین دا تاسو ته مونږ چې چران خایو د کني دي ایراني دي او دا کوم دي دا ایراني دي دا ایراني دي تاسو ته لوب دي مجان تاسو ته لوب دي شو شي یا او په سودا نه دا بس پاره سوال پینځل سوال خرڅو ناظرین تاسو ته کوتل مونږ خایو دا بچي د 24 غنټو په 10 شپه دانه دا جاوا دي ګره جاوا دا 4500 روپے جوړه 4000 ریډر جوړه بچي بیروډي السلام علیکم تاسو ګوره خیبر سوشل ٹی وی او زم علي حضرت باچا سیفن منډي تراویلی کوارټر روډ پشاور تاسو مونږ نن ګولډن مصری چرګان کوشش وکړو چې تاسو خو برز تاسو تخو ترکی کبتخانی څنګه موسم خکیږي نو خلک ډیماند کوي چې مونږ ته چرګانو خیا د فارم زفاره ځان له اخلي چې زګان اخلي ټول به کوشش کوو چې څنګه مونږ ته ملاویږي دا ویډیوګانې به جوړو تاسو په پیش کوو سیفن منډي را چکر لګو راځي تاسو هم انجوای کوي دیو پالان نمبر یو تاسو سره شیر کو ک تاسو شوق ساتي ک کاروبار له ساتي ک خرگوشان ساتي ای ټول وونګ ګورو او دا ویډیو به جوړو تاسو ته مونږه دا ډیټیل تاسو سره شیر کو تاسو ته زما ریکوست ده خاص کر مینوالو چې کوم مسافر رونه دي چې زمونږ ویډیوګانې شیر کوي لایک کوي او ډېر غریبان خلک دي چې اغه د دې کاروبار کوي زله 70 روپے وګټي مهنګای دی او پاکستان کې خبر سوشل ټی وی سبسکرایب کوي بیل آیکن ضرور پریس کوي چې تاسو ته تازه دا به وجه باندې تاسو ته تازه ویډیوګانې راځي روزانه راځي موږ سره اوسئ بتخن پر سمره مودې دا یاره دا به شپږ میاشتې به وي ها او قیمت یې سره دې 4000 جوړه ده 4000 دا موږ خپل دیسی نسل دی او دا کور غړ شي کور نه دی کلتمیان دی دا سمره مودې دی دا د نه میاشتې دی د ترکی وای او سګر د خلتمیان وای دا پخه جوړه ده جی دې 15000 پنل قیمت ده انزل زر روپے فائنل اگے باسی یار داگو کے اس میں چکو گنا ابو چل گیا یہ شپ گندیش را دیا میش ٹائم سٹا جی نہ تو سن دا لئی من دا جول نہ پتہ ولا کہ جول بس اس نرم دے بعد یہ جول سخت دیا گیا لا جنی ہاں ہاں جی پتہ جول ہاں انزل زر روپے مصری کا گولڈ دی نہ دا لیمن برو دی لیمن برو لیمن برو دے پنال پنجاب گریٹ اغه 2200 روپے پنجاب کې ریډ دی او دا تم پینل ورکو 1800 کې دانا لمن بدای سو دانه 5 نو خلاصې دو ولا دی جی دا اگې اسی دا ابو زمواري دانه اچر غره په مخو کرو غره بڑا کرو غره ویکسینیشن شو دی برابر دی سایز نه لګي غټي او دا وزن دی 1.5 کیلو 1600 گرام دی ها ا دغه دنه وزن دی 1800 روپے دانا او دې تم نو اچر غوي نه لمن برو او روزانه چی اگې دا روزانه ودرې دا د شتلو په مقابله راوځي دي ها ها نه دا پاکستاني نسل له کبار نه نه دا بارانه ری بارانه ری او جی د اصل سیزن کم یو دی اوس ته کم میاشتنه مخلق سره دا هم ګنده کو سیزن دی سو یو میاشه نیمه را ګندار چرګو دی منو چرګوټی راوځي کارنر هم چرګوټه راوځي هغه به انشاء الله مو سره ملاويږي او ما ما دې مخه ویډیو شیر کړه وا تاسو سره ډېر وایرل شي وا او لخيرا کاندرم شروع کوم دا ما د موبایل نمبر هم سره ولي گئی ها دا ته خپل مو نمبر ورته دا ما نمبر ازګل خان دې د موبایل نمبر 0313 98 64 700 دا واتس اپ نمبر هم دی جی او دا یو څه کا درګر اوس اگې اچي جی اگے شي اچھا ورزا لاوغه نورو کړه دا کم چرګه دا کم نه دا شته لوب دی بجنه شته لوب دا سمو مودي دا یو کال څه چرګه کان سيزن چرګه پس سيزن اوس اگے شي اگے شون شي یا او پسو دا نه دا بس پاله سوره پنځل له سوره خرڅو نه چو درزن زه خو او 1500 کې ورکو 1500 کې 1500 کې اسټر لوب دی اگے اچي او شروع شي ښا اداله منظور دی بجنه اداله منظور دی اداله منظور دی دا بس 1600 دی دا سمره مودي دا دم دا وو مې شته مې شرګه اوس باندې شروع شوی دی ها اوس د کار چې ته ستانه سوټ ته پوس کی چې فارم لز سالو دغه لمه چرګان متو د سم شروع کی زه دا مشوره کوم چې خ چرګه والا ځوان چرګه والا باندې شروع شوی چرګي نه موسم موسم نه موسم دی بس او دیم باندې سره لکه بچي شو کی کنه هغه پټه وای بچي هغه شروع کی نو اخیری اچھا ا سٹارټر جوړ دا ویا تاسو نو نمبر زما نوم خان بشار امام رضی تو 34 2485 نمبر مې خبر اندازه دا جوړه په 15000 وو یو خيري په 13000 روپے ورکو اچھا اخا جوړه دا کنه دي سر اکثر ترکی راضي تیتر ور سر راضي
اوس کو موسم خریدا اوس انشاء الله موسم ډیر خوش وي ریټ حقیقی کو زیاتی ک کمی ریټ انشاء الله اوس مخ کی روان دی حقیقی نورم دا دا څه کوم نسل دی دا جاوه دی ګره جاوه دا 4500 روپے جوړا 4000 ریډر جوړا دا وی لنده کلزا کا کلزا دا 15300 روپے 3000 ها دا یو قیمت دا کی جوړی نه نه جوړه خلق نه ساتي आवाज د پاره یو دین بچ بچ ناری لکوس جاوش ویلا شزونه شونو دا بریډ د پاره خلق ساتي اچھا د دې سره پواس خلق 3000 روپے کاکټیل تو تیان دی کاکټیل دا جوړه پسو جوړه 4500 دا دې سره دا یو بل جوړه دا کامن وایټ جوړه کامن وایټ دا 6000 روپے کې دا 5000 کې فائنل کی دا په رنگ باندې ګران دی دا په رنگ باندې ګران دی دا مړزان دی دا 200 روپے دانه دا 200 روپے دانه 300 روپے جوړه 300 روپے جوړه تاسو نو مو نمبر زمانوم دی جی سلیم نامه مې دا واتس اپ نمبر 0304002342 دا ما نمبر نن تاسو سره کوم څه تران دي نن ایرانی مشته ده کنيم شته ده دا چې دې دا کوم ده ایرانی دی ایرانی دی ها په دې کني ایرانی کې سفر بس کلر خبره ده نور خبره کې دا سینې څه سره وزن سایز یا आवाज یو شی یو شی هر یو شی دا جوړه 22000 روپے ده 22000 روپے ده سمه مودي دا به یو نیم کال دی یو نیم کال आवाज صحیح کوي هر یو شی برابر کوي او دا د کني دا د کني دی دا اوس دا نه هم یاشتې نه نه دا په څه جوړه دا 13000 روپے جوړه دا ولې ځان دي بل دا رنگ له خلق کم خو خي ها ها جی صحیح شو هغه رنگ دی خو خي یو دا نور یو شی دی نور یو شی اواز یو دی دا یو دی صرف کلر خبره ناظرین دا تاسو ته موږ چې کران خو د کني دی ایرانی دی او دا کوم دی دا ایرانی دی دا ایرانی دی دا غینه غتی دا غینه لګ ماسیس کې غي 18000 دا جوړه او اوس څنګه دې لګ زکا ګران شي ويم دي اچھا او جی دا قیمت چې خطلې په دې وجه دا به چوپ په وجه خطلې اچھا بریډینګ زیات خلک نه خرڅي زیات خلک خرڅي نه زیات خلک علی بچو دا پاره او بریډر جوړې خلک کړې دي مانو سید اکرم دې او نمبر د ورسا په 0301 88 94 31 بس پین چرګان چې دي ګنه دا په ټول ورکو کې په دانې په حساب نه دا دانې حساب دی دا په څو دانه ده دا دانه 550 کې ورکو او چرګي او غاندو نه پاره شوې ده وخه خید دی اوه کوم زدار وخه خلی ده پر 500 اخری ورکو د دې وزن به سمري د دې وزن 2 کیلو په کوم 2 کیلو هغه چرګ د ونیم 3 کیلو بکرا زی پر بل نار زم پیوس خپري وزي 500 باندې یو دانا 2 کیلو ګولډن مصری دا 12.5 کې ورکو ها دا څه لګی شي دا سٹارټ دی بل سٹارټ دی او دې نیمه چوری دی او بس سوال کې شته نیمه لگا نیمه له سیوا زیات دی ورکو اچھا دا به اخری په سودانه ملای دا 1200 اخری 1200 اخری تا نومو نمبر شرافت من احمد 0320 1960013 واتس اپ نمبر دے جوڑا پسوڑا جی 700 پر ملائی 700 روپے جوڑا 100 روزی میش بھائی میش میش تھی دا پدرا 4000 4000 جوڑا یاو 4000 یو آو نور دی خستر کی سری نہیں نا مسلم دا رے نا غت پوز نہ سلے اچھا ریڈائس نہ دا تو اخلی کنخپل بس دا کاروبار 2500 یو 1800 یو دی 1300 دا خلک څه د پاره ساتي نه نه
شوق دا پارا ساتھی لالول دا پارا ساتھی او دیکھی راجن ستر کی سری دی آ دا دی او دا گر دا نسل او دا نی دو دا پارا دی دا نی ہاں جس تر کی مستری بدل لے خدا وی ختم ختم نشتا اچھا او دا گر دا پر ساده کی راضی دا بیا او دیو دی کے فرق تے ندی پر قیمت کی سمرا فرق تے 2500 روپے فرق تے بچو پیسہ او چ غٹ شی بیا فرق دے راضی نا خو بدمیاش تھی کنا دا ایو یو میاشتی نمو نمبر 0313-92-29-848 سنوے حامد سما زور اور نمبر 0304-33-55-88-1 ازم دا خرگوشانو کاروبار کوئی بس مگا ہم دلتا دا خرسوالی و خرسوالی اخلی و خرسوالی ناظرین تاستا کوتر مونگا خیوی و نوشان لرس رولاری السلام علیکم بھائی جان خیر صحت کے خیرے خیر انشاءاللہ اسے جلے موسم گرمی کی نو کوتر موسم ہو گرم شو خیر عمرہ دا بس الحمدللہ بس خبر چھ سنا سے مزدوری خدے را کی کی او دا ما او دا ما دو سیزن نے کنا کلا دا ما دو سیزن شی تو قدیم کو دا اس مخ کی جمی کے خلق ریسو نہ کول ہاں جی اس سے کی اس دا شکار دے جی اس خلق پڑگان نہ جمع کی کنا جمی دا پارے بیا برابر ہے اس خلق کو جوڑی پیخ اس پڑگان مری اس خلق جوڑی لگی کنا نو جوڑی لگی بیا خبر دا موسم خری دی اور کی ماشی ماشی نشتا بچی ور کیوزی کنا ان بیا خبر چی نسل زیات ہے نسل زیات چی کنا نو جمی کے بس اس چ بیا گرمی را چی بیا ماشو دا لاس ڈیر کون تران بس لکا دانی پیرو جی مڑشی تینا ما شے دین دشمن ہاں دشمن کو دے ما شے دے کنا نو سر خلق جوڑی لگے دا غیرا اور مادو پس خلق گردی سوک نران علی سوک مادے علی کنا چا سر نران دی مادے وسر دی چا سر مادے دی نران وسر نشتری نو بس جوڑی لگئی اور جمی دا پار دیا نو سو جوڑا دی قیمت کے فرق ندی نہ نہ قیمت کے بڑا بس کجمی وی کوڑی وی لکا دومره فرق نشتا دومره فرق پکې نشته ریا دی کوس لکه ریسر کون تران دی عام ام کون تران ام پکشته ریسر ام پکشته کنه ما جی نوشان نامه دا او 0314-990-96 زما نمبر دی او دا کون تری دی ګوره مزدوری دا ولاړی بنا دا جوړه په یګه دا 1800 1800 روپے دا رسو میاشتې وی دا شپه میاشتې دی بچی به راوړي پچی لنګ راوړي واړی کې دی وړو کې دی او هغه ټو هغه ټو بچی وړي هغه په څه جوړه اپ 2500 جوړه 2500 دا په 2500 روپے جوړه دا 2500 روپے دا خرګوشان دي او ته چرته اوسېږي باندې څه په بونو کې نه بونو نه اوسېږي ها باندې اوسېږي څه نوم دی حبیب الله نمبر دې سره نمبر 0334-91-48-433 ته دې کاروبار کې آو مخره دیاړي په کیوزي انشاء الله څو دانې وزي دا ورځي اور سے لاسٹ ویشل ویدا دا نے ہو جی یہ دکان میرا لگا سب کی گٹ کی اے تین قسمت والا پک میرا کاروبار خرے اور الحمدللہ گزارا کی دا تا ال تسن میں ساتھ لی جی پر کمرہ کی کولا نا وہ جلا کے بانوے اچھا